اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا کلاس 9 میتھس 18 نمبر لیکچر دے ایکسرسائز 1.2 کی کویسچن نمبر 4 کی ہوئی وچ آف دا فالوئنگ میٹریسز آر سکیو سیمیٹرک پلانینی کی کوم میٹریسز چی دی دا سکیو سیمیٹرک دی فرسٹ آف آل سکیو سیمیٹرک میٹرکس وی زده هر هغه میټریکس چې د هغې موږ ټرانسپوز واخلو د هغې نه واپس نیګیټیو آف هغه میټریکس راشي د هغه میټریکس نیګیټیو راشي د ټرانسپوز نه هغې ته سکیو سیمیټریک وي لکه A نمبر چې د دې ټرانسپوز موږ که واخلو A ټرانسپوز از ایکول ټو 0 4 په رو کې لیکلی شي موږ به یې په کالم کې ولیکو -4 0 په رو کې دی موږ به یې په کالم کې ولیکو آیا دا د نیګیټیو آف A برابر دی بالکل برابر دی ماینس آف A څنګه د 0 د نیګیټیو 0 دی د 4 نیګیټیو څه دی -4 د -4 نیګیټیو +4 او د 0 نیګیټیو 0 لہذا A څه شو A is skew symmetric دا سکیو سیمیټریک شو ځکه د دې ټرانسپوز نه واپس نیګیټیو آف A راغی دغه شانې که موږ B میټریکس ته وګورو نو د B ټرانسپوز به واخلو دا به شي 0 -5 په رو کې دي موږ به یې په کالم کې لیکو 5 0 رو به موږ کالم کې لیکو آیا دې نه نیګیټیو آف B راغی بالکل راغی ځکه د -5 په ځای +5 د +5 په ځای -5 او د دواړو 0 په ځای 0 0 راغلي لہذا B څه شو B is a skew symmetric دا سکیو سیمیټریک شو دغه شانې C نمبر چې دی C کې څه وایي چې 0 7 7 0 که موږ د C ټرانسپوز واخلو 0 7 رو ده موږ په کالم کې لیکو 7 0 رو ده موږ په کالم کې لیکو دې نه راځي نیګیټیو آف C دې نه واپس C راغی نیګیټیو آف C رانغی لہذا دا سکیو سیمیټریک نه دی دا سیمیټریک دی دا څه دی سیمیټریک هغه میټریکس دی چې د هغې د ټرانسپوز نه واپس حق راشي دا چونکې ماینس آف C رانغی لہذا C is not skew symmetric دا سکیو سیمیټریک نه دی D سره D ټرانسپوز وشي 0 3 2 په رو کې دی موږ به په کالم کې لیکو 0 3 2 دغه شانې -3 0 1 په رو کې دی موږ به په کالم کې لیکو -2 -1 0 رو به موږ په کالم کې لیکو دې نه نیګیټیو آف D راغی بالکل راغی ولې د 0 په ځای 0 راغلی 3 دلته دی دلته -3 دلته +2 دی دلته -2 دلته -3 دی نو دلته +3 دی 0 دی دلته هم 0 دی د 1 په ځای دلته -1 دی -2 په ځای دلته +2 دی -1 په ځای دلته +1 دی او د 0 په ځای 0 لہذا D څه شو D is a skew symmetric ځکه د دې ټرانسپوز نه د دې نیګیټیو راغی لاست کې یو میټریکس ماغسې دی E is equal to 0 -8 8 0 د دې ټرانسپوز تاسو واخلئ او معلوم کړئ چې دا سیمیټریک دی که سکیو سیمیټریک دی او په کمنټس کې جواب راکړئ